پسپین مخ چې تورې زلفې پیچ او تاب کې پسپین مخ چې تورې زلفې پیچ او تاب کې لکه پټ چې پور یزو کې افتاب کې لکه پټ چې په وریزو کې افتاب کې زیر رخسار چې کلاستار زخه پټ شي سپین رخسار چې کلاستار سخه پټ شي هم هغه سے میزړه پټ شي په حناب کې هم هغه سے میزړه پټ شي په حناب کې چې دستا قاتل سترګې مې په یاد شي چې دستا قاتل سترګې مې په یاد شي ما د غم په دریابونو کې غرقاب کې ما د غم په سیلابونو کې غرقاب کې کته خوښ په مې په ثواب نه یې دلبره کته خوښ مې په ثواب د اوښکو نه یې زه تل خوښ یم ستا د حسن په ثواب کې زه تل خوښ یم ستا د حسن په ثواب کې که څوک خوښ په ډوبول د اوبو نه وي که څوک خوښ په ډوبول د اوبو نه وي زه غر خوښ یم ستا د مهرو میوناب کې زه ډوب خوښ یم ستا د مهرو میوناب کې که څوک خوښ په ګرد غبار د خاورو نه وي که څوک خوښ په ګرد غبار د خاورو نه وي زه ډوب خوښ یم ستا د خاورو په ګرداب کې زه ډوب خوښ یم ستا د خاورو په ګرداب کې دستا حسن مې په سترګو کې غړېږي دستا حسن مې په سترګو کې غړېږي که ته سل ځله مخ پټ کړې په حجاب کې که ته سل ځله مخ پټ کړې په حجاب کې نور یاران کا په صفت ستا خفه کېږي نور یاران کا په صفت ستا خفه کېږي ما هو کړې ستا صفت دې په هر باب کې ما هو کړې ستا صفت دې په هر باب کې اړوي رړوي زړه هسه ګوګل کې اړوي رړوي زړه هسه ګوګل کې مطربان یې اړوي چې پر باب کې مطربان یې اړوي چې پر باب کې ابراهیمه چې غریب یې یار دې سکړي ابراهیمه چې فقیر یې یار دې سکړي بختور یې هر شپه ویني په خواب کې بختور یې هر شپه ویني په خواب کې